په دغه ولسوالۍ کې د بودایزم دین پر مهال دا قصر په یوې لوړې غونډۍ په 50 جریبه ځمکه کې آباد شوی. دننه قصر کې یې په تخنیکي ډول خونې جوړې شوې وې. د تاریخ له پاڼو معلومات ښیي چې د هندوشاهي او بودایزم د واکمنیو پر مهال په دې ځای کې د بودایانو سټوپي او ګڼ نور عبادت ځایونه موجود وه. عیسی جوان ای برمیگرده با دوره های بودایی و دوره های هندوشویی، به خاطر از این که در اینجا دو اسناد بسیار مهم است، یکی از محمد حکایات محمد اوفی و دیگر اسناد زایر چینی به نام شوانزانگ که در سال های 630 یا 629 تا 632 از افغانستان دیدن میکنه.